محسن داوړ طالبان سخت پکړل. محسن داوړ څنګه پر طالبانو توندې نیوکې وکړلې؟ طالبان څنګه د اسلام له نوم څخه استفاده کوي؟ محسن داوړ په دې اړه تازه څه ویلي دي په دې ویډیو کې راسره وګوري او چینل سبسکرایب کړي. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشي. محسن داوړ طالبانو ته وایي که افغانان یاست نو د پاکستان په وینا خپل خلک مه وژنئ. د پاکستانی پارلمان او د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړي محسن داوړ په شمالي وزیرستان کې د خړ کمر پیښې په یاد جوړه شوې غونډې ته په خبرو کې پر طالبانو توندې نیوکې کړې دي او له طالبانو څخه یې پوښتلي دي که چیرته په رښتیا هم د اسلام لپاره کار کوي نو ودې وایي چې اسلام په افغانستان کې ډیر قایم دی او که پاکستان کې. نوموړي د خپلو خبرو پر دوام زیاته کړې دا ډیر عجیبه ده چې طالبان په پاکستان کې جګړه ناروا غني خو په افغانستان کې بیا خپلې جګړې ته د جهاد نوم ورکوي. محسن داوړ ویلي چې د طالبانو پر افغانیت شک لري ځکه د ده په وینا که طالبان افغانان وي نو بیا ولې د پاکستاني جنرالانو په وینا په افغانستان کې جګړه مخته وړي او افغانان ولې بیا وژني؟ لیدونکو په دې هیله چې دغه مطلب به مترپیه راسره لیدلی وي کومه دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.